قدرمنو لیدونکو د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله همدغه شیبه د کابل هوایي ډګر کې کوزه شوله. نو د دوی د پذیرایي او د دوی د ویاړونو د ګټلو لپاره ډېر مینوال د کرکټ راغلي، همدارنګه رسنۍ هم راغلي دي. نو ستاسو ملتیا هم غواړو راسره پاتې شئ او د دوی سره به د زړه خواله کوو او تاسو هم ملتیا راسره وکړئ. د ژوندون ټلویزیون ډیرو درنو قدرمنو کتونکو سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله اوس همدغه شیبه د کابل هوایي ډګر ته راورسېدله، د لاسته راوړنو سره کابل ته راغله. نو تاسو هم راسره پاتې شئ او دغه خوشحالي موږ سره ولمانځئ. ویاړو په خپله لوبډله، تاسو هم لوبډله تشویق کړئ او د افغانستان په ملي لوبډله پسې بد کومنټ بدې خبرې مه کوئ. تاسو تر پایه ننداره وکړئ د خپرونې. په دې خپرونه کې د افغانستان ملي اتلان چې راځي دلته موږ تاسو یې هم باید وستایو او د دوی راتګ ته خوشحالي وکړو. نو ملتیا مو وکړئ، تر پایه راسره پاتې شئ، لوبډله راځي، تر څو انتظار شئ راسره. قدرمنو لیدونکو دلته بیروبار دومره رش زیات ده چې د کرکټ مینوال هم ډېر زیات دی په افغانستان کې. لوبغاړي راغلل. خیر مجيب جانا ستړی مه شه ورور. مجيب ته لار ورکړه. خبر ده جار وینې درکې وچکې دی. مجيب good bowling مجيب. خبري اوري مینوال هم دا اوس لایو موبایل لري. دا مجيب راځي فاروقي صاحب راځه. فاروقي صاحب لار خوشي کې والا کلار خوشي کې لار فهیمه مختار فهیمه بس دا ډیر شه دا لار باندې قربان چې دا مال لار ورکې. فاروقي صاحب بخیر راغلی ورور. باید بزونه سره واخلم که چې پیسې نه وي پکې پوه بیا موږ څه نشو کولی. سترګې بندې نه شي. لاره خوشي کې که نه اتلان بلای لګېږي شنو لږ لاره خلاصه کړئ، لږ لاره خلاصه کړئ، لاره خلاصه کړئ. بچه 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 کپتان ته لاره ورکړه بچه. لیدونکو اتلان ورسېدل او همدغه شیبه تاسو ګورئ چې زموږ ټول د کرکټ ملي لوبډلې اتلان راغلي دي او همدغه شیبه انشاءالله تعالی چې موږ تاسو
هغه خوښي به لمانځو دا خوښي باید ټول افغانستان ولمانځي ځکه چې دوی زموږ لپاره ویاړونه راوړي دي. رحماني صاحب په خیر راغلی. خیر اوسئ مننه. څنګه و سفر په خیر و انشاءالله تعالی؟ بس ټول دا د سترې بریا مبارکي وایم او الله دې وکړي خوشحالي همیشه لپاره وي د هېوادوالو خوشحالیانې ګورم او دغسې وګټو له هېوادوالو لپاره خوشحالیان راوړو. قربان موسم دا چې د افغانستان تاسو ویاړونه یاست افغانستان ته مو ویاړونه راوړي دي خپله تاسو څومره خوشحاله یې دلته چې څومره مینهوال لري دوی درته تاسو خپله خوشحالي څومره خوشحالي او مېزه احساس کولی؟ ډېره زیاته خوشحالي احساس کوو ځکه هېوادوالو ته همدا یوه خوشحالي پاتې ده او همدې ته په تمه یي او خدای دې وکړي چې نور بریا ورته راوړو همداسې تل دې خوشحاله یي او ډېر د خوشحالۍ احساس ده. قربان مو شم الله تاسو تل وځلئ د کرکټ اتلان دې الله پاک همیشه په هر میدان وځلئ او الله پاک دې داسې وځلئ چې افغانستان تل پرې خوشحاله وي. حسن صاحب ستاسو مشر څنګه خیر؟ مننه. څنګه ښه ان شاء الله سفرونه په خیر دا بریاوې د افغانستان دپاره تر هر څه زیاتې وي. ستا خپل احساس څنګه ده؟ والله ډېر زیات خوشحالۍ احساس کوم ځکه چې دا ورلډ کپ زموږ دپاره افغانستان دپاره یو ډېر د خوشحالۍ احساس ده چې موږ افغانستان ته افغانانو ته ښه لوبه وکړله دنیا ته هم ځان شو کړ نو ډېر زیات خوشحالۍ احساس کوم. دا چې تاسو حال ته وایي دلته چې افغانانو کومه خوشحالي کړې هغه به دومره تاسو شاید په سوشل میډیا لیدلې وي دا چې دغه خوشحالي لا نوره زیاتېږي باید عام ولس تاسو سره څه وکړي او هغه افغانان چې مثلا وخت ناوخته تاسو چې مثلا کرکټ لوبغاړو چې بد کومنټ کوي هغوی ته څه وینا لري؟ بس ګیم ده کرکټ داسې لوبه ده خامخا ښې ورځې به هم راځي خرابې ورځې هم راځي نو موږ کوشش کوو چې ښه لوبه وکړو افغانستان دپاره ښه کرکټ وکړو هېڅ څوک هم نه غواړي چې میچونه له قصده نه بیه کړي او ښه لوبه وکړي هر سړی کوشش دا کوي. بالکل دا چې په دې لوبه کې درته البته چانس در نه کړی شو خپله چې شاته لاستې زړه کې دې څه احساس کړو چې داسې وخت به راغی مثلا د استرالیا په وړاندې موږ لوبه درلودله نو هغه داسې لوبه وشوه چې یعنې د فکر څخه وتلې لوبه وه خپله څه احساس کړو چې دا لوبه وګټي انشاءالله؟ بس دا شی ومه چې زه که لوبه کې وم نو ما دا احساس کوم چې زه د ټیم یو برخه یم نو ما هغه خپل سپورټ هغه د ټولمنۍ د اوبو د هر څه ما خپل هغه ډېر کوشش کوم چې هغه زه پلیرانو سره هیلپ وکړم نو ما ته د لوبېدلو نه هغه ډېر خوند راکړ. قربان وشم الله مو تل وځلوه. لیدونکو نور لوبغاړي هم شته قربان سلام صحیح شو صحیح ته راسه کنه اصلي کاس دغه ده په خدای چې راسره خبرې ونه کړي. لیدونکو تاسو شاته کله مو چې د پاکستان نه لوبه وګټله تاسو خو د لالا هغه کومه خوشحالي چې وه یعنې دومره خوشحالي چې ده کړې ده تر ټولو زیاته خوشحالي ټولو هېوادوالو کړې خو د ده خوشحالي زیاته وه. قربان هغه ستا خوشحالي چې مونږ پر سکرین باندې ولیدله ډېره زیاته وه اوس هغه خوشحالي راته څرګنده کړه هغه خوشحالي څنګه وه؟ هغه بسم الله الرحمن الرحیم هېوادوال د مبارکي وایم دومره چیغې وایي چې درې ورځې مې رستونه خوږېده درې ورځې ستونی خوږېده خو دا خوشحالي هغه پوه شوې بس دا د هېوادوالو دعاګانې او بس داسې یو بله جذبه وه یو بل هغه احساس تا به ډېره خوشحالي کړې کېدل د افغانانو په افغانستان کې ډېره خوشحالي کړې ما نه خو ډېر افغانان دلته خوشحالي هېوادوالو ډېر خوشحالي کړې یعنې دغه بریا چې موږ د پاکستان څخه لوبه وګټله بیان به دې څه وي هغو چا د هغو لیدونکو ته چې همیشه د افغانستان کرکټ سپورټ کوي هغه کسان چې مثلا کله پیغام مې دی چې خپل ټیم دې سپورټ کړي او دعاګانې کړي یاد ساتي بس انشاءالله قربان ژوندي اوسېږئ دلته عمرزی صاحب هم ولاړ ده او فاروقي صاحب هم چې لیدونکو بیروبار ډېر زیات ده مینهوال ډېر زیات دي د کرکټ په دې خاطر باندې نو کله چې د تصویر لري لږ لږ ستونزه وه تاسو بښنه کوئ قربان اوس ورځمه تاسو بښنه کوئ. عمرزی صاحب تاسو په آخري لوبه کې ولیدل چې څومره ښایسته او خوندوره لوبه یې وکړه نو په داسې ځوان لوبغاړو باندې موږ تاسو باید وویاړو. عمرزی صاحب کله چې په ګراونډ کې ولاړ وې وکټ زر زر لاړې نو څه فکر دې کاوه چې ته به تر کوم ځای پورې پاتې او څومره لوبه به وکړې؟ کله چې زموږ وکټ یې زر لاړې ما همدغه هدف و چې زه څومره کولی شم تر اخره پورې لاړ شم ټیم لپاره او دا ما ته ذمهواري راکړل شوې وه چې څومره میچ مخکې ویسي او اخره پورې لاړ شي ما وکولی شو چې هماغه میچ مخکې ویسم هغه د سخت وخت نه خپل ټیم وباسم. بالکل په آخر کې 3 بالونه میس شول او ستا ارمان دا و چې سلیزه پوره کې دویمه سینچري سي یا دویمه سلیزه سي و ابراهیم زدان یې وستا هغه ارمان دې په زړه کې تر کله به پاتې وي؟ هغه ارمان به په زړه کې تر بل ورلډ کپ پورې به پاتې وي ځکه چې که دې نه وروسته که نور عادي سیریزونو کې یا ټورنمنټونو کې سنچري وکړي خو د هغه د ورلډ کپ سنچري هغه جدا وي
نو افغانستان د خانه یوازینی یو سنچري ابراهیم زدران وکړه ډیر زیات ورته خوشاله شو او دویمه سنچري کوشش مو وکړو خو نصیب کې نو نو په دې حال د الله نه ډیر راضي چې دومره پرفارمنس وکړو چې هغه یو مخالف ټیم تم یو د فایټ ټارګټ کې خوستو بالکل کله مو چې استرالیا سره لوبه وه او هغه لوبه ډېره خوندوره صحنو ته لاړله څه فکر دې کوه چې دا لوبه به ګټل کېږي که به نه ګټل کېږي دلته خو ډېرو دوستانو داسې وکړل چې حتی ډېری دوستان خفه شو چا کالي وشکول چا څه وکړل تاسو هلته څنګه خوشحالي مو څنګه ارزوله واقعا هغه داسې حالت و چې هر یو لوبغاړي دا فکر کو چې دا لوبه مونږ ګټو ځکه چې په 500 رنزو کې مونږ ورته هغه 5 من لوبغاړي آوټ کړه نو بس دا نه پوهېږم کال یو 50 کاله شپېته کاله سل کاله کې به داسې یو انینګز کېږي چې هغه میکسویل وکړو چې کم خو یې غوښتو هغه رقم شاټونه هغې ولګېدل په خپل طبیعت هغه ګیم وکړو نو کیچونه مس شو زموږ بیټ لکو نو هغه ډېر یو آوټسټینډینګ انینګز وکړو نو هر یو الګ خپل افورټ وکړو خو بس قسمت خبره وه یو آخري پوښتنه ده ډېری دوستان دا پوښتنه کوي پوه شوی مکسویل هسې ګیم کوه جوړ تیاره پخی نه وه خو رښتیا وایي بس نه جوړ نه و خو هغه اکثره که د هغې لوبه وکتل شي د مخکې هم د دې انینګز نه نو هغه چې لوبه کوي همداسې لوبه کوي کریس نه خوځېږي همدا کریس کې ولاړ نو تیار مغه سچویشن مغه حالات ورته برابر شو او مغه سره کم چې د غختل مغه رقم لوبه نه وشو بس وی غټو میچ رښتیا به کومه خیره دی ورته ونه کړل چې یاره دا پخی بیخي له کاره وغورځېږي دا لوبه وګټوه خیره خو ورته ډېر وکړه دا ځلې چې چپو شمال یا لګوډې کې بله لاره نه وه ستاسو تمه توقع له خلکو نه له عامو خلکو نه اوس چې تاسو دومره خلکو تشویق کړل او ستاسو ویاړونه یې وستایل وروسته له دې نه تاسو څه کوئ او ستاسو څه ته اړتیا لرئ د خلکو نه همدا تمه ده زموږ لکه څنګه چې همیشه موږ تشویق کړي او همداسې اتلان دې همیشه تشویقوي ځکه همدغه اتلان دي چې یوازینۍ خوشحالي افغانستان ته ورکوي نو حالات کله ښه کله خراب وي نو هر وخت کې کوشش کوي چې خپل اتلان تشویق کوي او بعد یو ښې ورځې راځي نو همیشه یې ملاتړ وکړي واقعا دا ما دپاره ډېر یو د خوشحالۍ ځای دی چې د ټیم سینیر پلیرانو کوچز کپتان په ما د اعتبار وکړو ما ته یې دغه ځای راکړو چې میډل آرډر کې همیشه موږ سټرګل کوو ډېر وخت نه نو هغه ځای ما ته راکړو نو ذمهواري ما واخیسته او الحمدلله څه چې ټیم دپاره په کار و هغه ما وکړه نو زما به کوشش هم دا وي چې دې نه پس د ټیم توقع مانه نور هم زیاتېږي ځکه چې ما وکړل چې څوک پرفارمنس وکړي نو په هغې باندې د ټیم ذمهواري نور هم زیاتېږي نو زما به هدف او کوشش هم دا وي چې نو پرفارمنس دې نه څومره لا ښه کېږي ښې وکړم خبرې خو مې اورېدې د هر خوا نه چانس جوړېږي د آی پی ایل خو بس څه قسمت یې الله څه لیکلي د الله ته څه منظوره وي نو هغه به کېږي نو ګورو دسمبر ته به تمه شي بولي ده موږ به دعا کوو چې الله دې ستا ټول د زړه ارمانونه پوره کړي ستا زموږ د زړه ارمانونه پوره کړي او رب دې ستاسو د ټولو زړه ارمانونه پوره کړي ډېرې زیاته مننه کوو